السلام علیکم. السلام علیکم. په خیرونو په خیرونو په خدای په خیرونو، په کومې دیرې کې، په کوم کور کې او په کوم سړک کې او په کومې کوڅې کې چا سره موبایل په لاس کې ګوري او هو یو مسافر آنلاین راغو، یو مسافر لایو راغلو، نو در باندې مې ډېر زیات سلامونه، ګېډې ګېډې در باندې سلامونه، او ډېره زیاته مینه او ډېر زیات محبت هر یو ورور ته او هرې خور ته سلامونه. ستړي مه شئ، په خیر. څنګه یې ملګرو؟ الله دې وکړي چې ښه وئ. اوهو دا یو هلک خو پکې ډېر زیات خوشحال دی، داسې د خندا ډک ډک کارټونان رالیږي که نه، چې الله تعالی هم دغه شانته خوشحال او هیپي هیپي لره مهرباني. سلامونه ملګرو، یو ځل بیا ډېر زیات سلامونه، خوشحال او آباد اوسئ. او راځو نن لایو ویډیو ته، زه لایو درته ناست یم، ستاسو سوالونه او زما جوابونه. صحیح ده؟ کامنټس کې بعضې ملګري سوال کولی شئ، انشاءالله تعالی جواب درته درکوم په خیره سره. او کامنټس به وایو اشنا خان، اشان خان، وعلیکم ستا سلام. او عباد جانی ته ستړی مه شې، په خیر وعلیکم. او عرفان هاشمی وعلیکم سلام. اختیار خان په خیر وره. او د زما په میسنجر باندې میسجونه او ټلیفونونه ملګرو بند کړئ. صحیح ده؟ په دې ټایم کې زه لایو یم، نو میسنجر ته ماته میسجونه او یا ټلیفونونه مه کوئ، ستاسو به ډېره مهرباني وي. او بېنام بادشاه، بېنام بادشاه، بېنومه هم یې او بادشاه هم یې، داسې چېرته کېدلی شي؟ د بادشاه خو ډېر غټ نوم وي، په دې وجه خو خلک ورته بادشاه وایي، او ته بېنومه پکې بادشاه یې، نو اصلا ته سره بادشاه یې نه. نو د دې مطلب دا دی. ډینجر پټان، و ډینجر پټان، دا ولې ډینجر یې؟ دا څه شي وجې نه ډینجر یې؟ بدماش یې، ټینکونه دې په سر دي، مفرور یې، ډاکو یې، څه شی بې ګناه قتلونه دې کړي دي، نو هغې ته ډینجر وایي که نه. د مینې ډک خو نه چې ووایي چې لولی پټان، داسې خو نه. مونږ خو هغې ته ډېر زیات احترام ورکوو چې وایي چې لولی پټان، د خندا ډک پټان، د مینې ډک پټان، هغې ته مونږ ډېر زیات قدر ورکوو. ډینجر تر څو پورې ډینجر یې؟ طاهر محمود I love you too brother. او شاهد خان ډېره زیاته مننه کوم. عامر نواب وعلیکم ستا سلام. او شاعر مزمل نگار جارشم ډېره زیاته مننه کوم. یار رحمان ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. حیدر عباس په خیر. ماشاءالله ماشاءالله، د زما ویډیو خو ډېره زیات خلک ګوري په دې ټایم کې. یا الله خیر وکړي، خولې نه مې اخوا دې خبرې ونه وځي چې غرق او پرک بشم. آفتاب خان سلام برادر، الله دې خوشحال لره، ډېره زیاته مننه کوم. الله تعالی تا خوشحال لري وروره. تا خو ماته د دوابې هغه د دیرې ډېر زیات تصویران راولېږل ماشاءالله، او اوس هم زما واټساپ په انتظار ده. نوید احمد اورکزی وعلیکم ستا سلام په خیر. ندیم مروت وعلیکم السلام. اکرام الله وعلیکم السلام. الیکس حالس هائی ډیوډ هائی ډیر. او علمدین هو آصف زدران وعلیکم سلام درته وایم په خیر. جهانزاده مجاهد په خیر ورستړی مشه. نصیر افریدی وایي چې ډېر ژوند رور جانه خوشحالي اوسئ، او ستاسو د خوږو اخلاقو ډېره زیاته مننه کوم. خوشحاله او آباده اوسئ وروره. او نایل دی لیما good evening my dear Sikandar, good evening my dear friend in Facebook. او اشان خان ډېر ښه مننه کوم. لږ سوال او جواب وکړئ که نه ملګرو، داسې خو مه کوئ نو بس سلامونه. دا دومره زیات سلامونه او دا دومره زیات رحمتونه د الله ماشاءالله دې وي، الله شکر دی. خو بیا هم لږ د سوالونه کوئ، نو انشاءالله تعالی سوالونه کوئ، خو په سوالونو کې سوالونه کوئ که نه. سوالونو کې اخوا دې خوا مه کوئ چې نه اخوا دې خوا جواب در کولی شو، بلکې د پښتنو مخامخ ځانونه مه شرموئ. پوهېږه خو که نه، بعضې انسان پکې راشي دا نه ګوري، وایي که زه صرف سکندر ته خبرې کوم، بیا نو هغه دا کمکل دا نه ګوري چې دا زما را کمنټ او دا زما د نوم د اسلامي دی، د اسلام نوم مې دی، د مسلمانۍ نوم مې دی، او دا څه بکواس مې لیکلي چې ټول پښتون قوم یې ګوري. او راځو نوره. او بل زما یو خوږ یار چې زما ورسره اولین او آخرین ملاقات وشولو، زه به د کمنټ درته پین کم. یقینا چې په زړه کې مې لږ ارمان پاتې شو چې
چې دې ورور سره زما په پیښور کې لالازار کې د دې ورور سره زما ډېر لږ شارټ ملاقات وشولو، هغه هم د سړک په سر باندې. او الله تعالی دې وکړي چې یو ځل بیا زما تاسو سره ملاقات وشي، بلکې یو ځل نه بلکې بار بار او دا دوستي، دا ملګرتیا، د مینې ډکه او د خوړو د اخلاق د انسانیت ټکه. څنګه چې تاسو ډېر واقعي چې ډېر یو دروند شخصیت مو هغه ټایم کې چې تاسو مانه مخکې شولئ، تاسو ګاډی مانه مخکې شولو، نو تاسو راکوش شولئ، ما وایي دا دروند سړی څوک دی. نو دې دروند سړي ما ته د مینې ډکه غاړه خلاصه کړله د سړک په سر باندې، او د سره سیکیورټي ګارډ هم و. نو زه ګاډي نه راکوش شوم، ما یې دا دومره په مینې راته غاړه خلاصه کړله، دا څوک دی دا ورور. نو یقین مو وشه چې ډېر زیات ښکلی ورور. الله تعالی دې همیشه عزتمند لري، خوشحاله و آباده اوسیږي، رب تعالی دې همیشه سلامت لره او بریالی اوسیږي. خبر شوی یم چې ستا دا کار هم داسې یو ریسکي دی او ریسک کار کوي. رب تعالی دې بریالی اوسوه او رب تعالی دې په امن کې وساته. د دې ورور د دغه دعا ده، الهي امین کې خوشحاله و آباده اوسیږي. او راځو خان حلیم خان، السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام، ستړی مه شو وروره. عمران خان، love you dear, I love you too brother. ذاکر وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. څنګه سکندر خوبوي که نه؟ بس دعاګانې. او والله دا کمنټ مو ډېر زیات وګد چې څه وایم چې سوال مو کړی نو تاسو پکې صرف جوړ تکړه لیکئ. د پښتو هم ماشاءالله چې جوړ تکړه لیکئ نو پوره پرپړې شي. نو لږ سوال و جواب کوئ، خو د مینې ډک سوال و جواب. داسې شیزونو باندې سوال کوئ که نه چې د معاشرې سره سم وي، که نه داسې شیزونو باندې سوال و جواب مه کوئ، داسې تفسیرو باندې سوال و جواب مه کوئ چې معاشرې نه بهر وي، نه زمونږ عقل پرې رسېږي او نه مونږ سره دومره خوله وي چې د هغې دومره غټ جواب درکو. صحیح ده. او راځو سلمان محمود، زما رور یې بلکې ټول زما ورونه یې، الله تعالی مو راته خوشحاله او سلامت لره. I love my fans، چې څومره زما فالوورز یې، څومره زما فینس یې، یقین مو وشه د زړه نه در سره مینه کوم، د زړه نه. او سلامت اوسئ او انشاءالله تعالی چې اراده مې ده چې انشاءالله تعالی چې ډېر زر بیا دوباره درځم به پاکستان ته په خیر سره او دغه شان طرف پښتنو علاقو ته. او دې ځل انشاءالله تعالی چې یو بل پلان مې کړی دی، په هغه پلان کې ما ته کلک تکړه ملګري پکار دي او د مینې ډک پښتانه راته پکار دي. ما سره به ځئ، زه به درته اعلان کوم چې ما سره کوم ځایونو ته لاړ شئ، هلته مونږ د خیر د صدقې کوم کارونه کوو او ما سره به ودرېږئ. انشاءالله امید لرم چې د پېښور نه خو به خامخا را سره ورونه ودرېږئ انشاءالله تعالی. او راځو امجد ګل چې تھینک یو، یور ویلکم برادر. آشان خان، مزې دې وکړې. کومې مزې؟ تا لیدلی یم چې کومې مزې کوم؟ والله چې دلته مونږ کومې مزې کوو که نه، خدایه ته چې راشئ که نه، چې را سهر کېږي، سهر 3:30 بجې کېږي او دا غوږ نه مې رانیولی وی چې پاڅه اوس نه دا کمپل اخوا وشاړه دی په دې یخنۍ کې، را پاڅه چې زه تا ته خپلې مزې وښیم. را پاڅېڅوم که نه، دا واوره کې د لږ داسې په خپو ځان سره شړته کړم که نه، نو بس بیا به زه درته وایم چې څنګه دي دا مزې ډېرې مزېدارې دي او که نه که څنګه. ښه راځو اشاق خان وایي ډمې له ګډا نه ورتله چې میدان واړوکی دی. نو د دې څه مطلب دی چې ډمې له ګډا نه ورتله وایي چې میدان واړوکی دی؟ نو والله څه ووایو، داسې عجیب او غریب خبرې کړی دی. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه کوم. او بهرحال موضوع در سره شروع کوم او که نه که موضوع شروع کوم نو موضوع ډېره دبدبه کې ده، نو فلحال همداسې به اوسو. او فلحال تاسو کوم سوال او جواب لرئ؟ او رښتیا راځو ما یوه ویډیو ولیدله، نو یقینا څنګه مخکې ما په دې لایو ویډیو کې د دې سوات ښکلو پښتنو ته یو پیغام ورکړی و چې زه ولکه نه قوم پسې بد ووایم او نه ولکه پوره قوم ته سپک نظر وګورم. نو زه خو دغه فکر کوم د سوات ښکلو خلکو او ریکویسټ درنه کوم د دومره پښتنو مخامخ چې دومره پښتانه زما ویډیو ګوري، د ټولو په مخامخ درته وایم د سوات ښکلو او د سوات درندو پښتنو خلکو ډېر د غرونو پښتانه یې او ډېر ښکلي پښتانه یې، خو دغه بار دغه د سوات نه د سوات علاقو نه دغه یوه ویډیو راځي او په دې ویډیو کې یوه زنانه ذات دی چې ډېر بدترین ځان یې شرمولی دی. دغه هغه انګلیش هغه جیمز بانډ نوم یې ځان باندې اخره 007
هغه ورځ یوه ویډیو شیر کړې وه په فیسبوک باندې او یقینا د هغې یوه بله بوډۍ زړه ښځه دی الله د ورته هدایت وکړي چې زه تاسو ته ریکویسټ کوم داسې ریکویسټ کوم د سوات خلکو چې اوس خو تاسو د پی ټی آی قانون دی نو تحریک د انصاف قانون دی نو پکار دی که تاسو څه نه شئ کولی تاسو پکار دی د مشران د علاقې نه مشران غونډ شئ په دې کې ډېر زیات اجر دی ثواب درته میلاویږي بلکې ستاسو قوم شرمیږي دې سره تاسو پکار د مشران غونډ شئ تاڼې ته لاړ شئ تاسو پکار د غټ ریپورټ وکړئ په دغو خلکو باندې دا خلک پکار د علاقې نه وباسئ او جیل ته پکار د لاړ شي دا خلک دا څه ګندې شروع کړی دی یقینا چې د انسان سترګې ټیټېږي دې سره بلکې د پوره قوم سترګې ټیټېږي دې سره نو زه درنه ریکویسټ کوم چې تاسو پکار دی خپل علاقې کې خپل مشران په دې باندې خبر کړئ او خپل مشران که څه نشي کولی جرګه پې نشي کولی نو پکار دی پولیس ډپارټمنټ نه دوی مدد واخلي پولیس ډپارټمنټ ته دوی لاړ شي هلته پې باقاعده ریپورټ وکړي دغو خلکو باندې نو دغه شانته که مونږ او تاسو راپانو څو ملګرو د دې څه فایده د دې ځوانۍ څه فایده د دې پښتو خبرو څه فایده او د دې غیرت او د دې حیا څه فایده حیا او غیرت صرف په خپل کور کې خو نه دی کول پکار که نه په خپلې محلې هم خیال ساتل دي په خپلې کوڅې هم خیال ساتل دي همدې ته ځوان وایي همدې ته پښتون وایي همدې ته مسلمان وایي ها چې په خپلې محلې د فکر وي په خپلې کوڅې د فکر وي خپلې محلې کې خپلې کوڅې کې دغه شانته یوه زنانه بې حیا راوځي تاسو پکار دی چې ډېر باجرته ډېر په مینه محبت ډېر په انسانیت او ډېر ډاډه هغه کور ته دروازه وټکوئ هغه ورور راوځي ډېر په احترام ورسره سلام وکړئ ورته ووایه چې رستا کور نه چې کومه خور راوځي زما دیني خور دی خو دا ټیپ و انداز او د لباس یې داسې دی وروره چې دلته د اکثر د نارینهو نظر خرابوي نو امید کوم درنه چې زه ستا د کور په دروازه کې عذر زاری ته درته راغلی یم چې پکار دا زنانه ټیک شي آینده دپاره دا پکار دی په ډېر ښایسته لباس کې راووځي چې هغې پسې د مسلمانانو غلط نظر نه کېږي دا زمونږ او تاسو مسلماني همدغه دی همدغې ته مونږ او تاسو غیرت وایو غیرت هم دې ته وایي حیا هم دې ته وایي نو ځانونه چپمنې سئ ملګرو او بل داسې ښځو باندې لکه څنګه دغه جینۍ چې راوتلی دی دا قسم قسم ویډیوګانې او بل هغه مورې دی او که څه دي د هغې څنګه بېهوده او بې حیا خبرې والله توبه مې داسې صرف وایستله چې یا الله توبه یا الله توبه دا خو مونږ دغه کفار چې دا غلط فلمونه جوړوي مونږ دې باندې لعنت وایو بل لا پښتانه څه کوي دا څه کوي دغه خو صرف کپړې اچولې دي نور په خوله په سترګو خو مغه کارونه کوي بلکې باقاعده کلیام چغې وهي اعلانونه کوي په یوټیوب باندې اره خلکو خویندې د خویند نن زنانه راوچتېږي او د زنانو بې حیا خبرې کوي څنګه چې پر فیسبوکونو کې به پښتانو به کنځګانې کولې مور او خور ته به رسېدل اوس همغه د سوات یو دو څو دانې زنانه وي 2 دانې زنانه وي دي او ورسره یو بل بړوا انسان دی چې هغه د دوی سپورټ ورکوي نو دا زه حیران پاتې یم تاسو په کار د په خپلو علاقو کې په دې خلکو اکشن واخلئ او مشران خبر کړئ همدغې ته پښتو وایي که نه او بل زما خو څه وس نه رسېږي زما وس رسېدلی نو ما درته انشاءالله تعالی چې یو ډېر ښه کاروایي شروع کوله ډېر ښه کارنامه بلکې ما صرف ځان سره دینی هغه عالمان ودرول چې هغه واقعي عالمان دي او هغوی ته به مې همیشه ویل مجرم چې کله هم ګیر کېدلو مجرم چې کله هم ګیر کېدلو ما به د پاکستان قانون یا د افغانستان قانون یا د جهان د دنیا قانون دا ما نه فالو کول ما به صرف عالم ته ویل چې راوړه قرآن شریف راوړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونه دې مجرم ته کومه سزا لري په اسلام کې بیا به ما دنیا ته چیلنج درته ورکړی و چې د دنیا کم ملک دی چې په ما باندې به اعتراض وکړي او به وایي چې زه غلط کوم او بیا به پته لګېدلی و نو ما چې دغه شانته مجرمانو ته راته دغه شانته خصوصا چې زما زړه او زما وینه ورته خوټ کېږي که نه او هغه چاته زیاته هغه صرف او صرف د دې پښتو فلمونو وله دغه څه نوم یې دی جهانګیر خان دی او هغه سواتی دی دا به ما درته په خرو کېنول په خرو او مخونه به مې درته پیتورول او د لاسونو په شاته به مې ورپسې بوجۍ تړله هغه بوجۍ کې نه کاڼي به مې اچول چې دا ځایونه هم درانده وی او مخامخ مې ورته ماشومان ودرول ښه ډېر ماشومان او لاسونه کاڼو نه مې ورډکول چې دا داسې ولی که نه دا خلک
داسې ولای دا خرمه ولای خو خرو باندې چې پاسه را کوم انسانان ناست دي دا چې ځان ته اسواتی وایي او چې دا ځان ته جهانګیر خان دا داسې ولای چې پرې وینو کې داسې لیت پلیت واچوي او د خرونه وغورځېږي او بیا هم په کاڼو داسې ولای چې دا کاڼو داسې قبر پاسه پې ودروي دغو ته ما دا شانتې سزاګانې درته ورکولې ورسېدل نو بیا به ما کتلی و چې د پښتو فلمو کې اوس څوک نران دي د نر زامن څوک دي چې پښتو فلم جوړ کړي دغو ته به ما دغه شانته کتاب درته لاس کې ورکولم خیر وایي بعضې زړه نه چې کوم اراده کوې که نه چې هغه پاکې وایي هغې کې هم درته الله اجر درکوي یقین مو په خدای وشه چې دغو ته زما زړه کې دغه شانته ارادې دي چې دغه شانته طاقت دغه شانته قدرت ما لرلی که نه دغو خلکو به ما دغه انجام ته درته رسولی او په افغانستان کې یو څو ډمې راوتلی دي یو امریکې نه راغلی دی قسم په خدای دغې ته بیا ما نه لیدل چې دا زنانه دی ورګه لحاظ یې وکړه او دا نارینه ده دغه لحاظ یې وکړه صبر وکړه تاسې ډیموکراسي ته خو چې راووځئ دا خو بیا هیر کوئ دا خو بیا چغې وهئ چې زنانه ته په کار دی خپل حق میلاو شي وومن ته په کار دی خپل رایټس میلاو شي که نه نو بیا مې درته ویل چې وومن ته چې رایټ میلاویږي که نه وومن ته به سزا هم برابره میلاویږي که نه زنانه ته به سزا هم بیا برابره میلاویږي چې کله رایټ پوره غواړي که نه نو سزا به هم پوره غواړي نه داسې فرش مې درته ورکولو که نه داسې فرش دنیا به یاد ساتله چې سکندر اعظم راغلی دی احتیاط کوئ که څنګه قسم په خدای وای نو لرو بر یو افغان لو پاکستان برادر افغانستان بس الله مو سلامت لره بس همدغه چغې وهئ نور خو ښه لرو بر افغانانو په خیر لرو بر کوم افغانان دي څوک وایي چې څوک افغانان یم زه خو پاکستانی یم څوک وایي چې نه دا لکه چې په یو بل پسې په زور تړی که نه ملګرو دا ښه کار نه دی دا خپل د قوم بدنامي دی حقیقت هم دغه دی چې کله خپل قوم سپکوئ که نه چې کله خپل قوم بدناموئ هغه دغې وجې نه کېږي چې په خلکو پسې په زوره د خپل قوم نوم تړی ورسېدلی دې کې داسې خلک راپاڅېږي چې ستاسو او مغه پاک قوم ته بیا بدې کنځا کوي نو چا بدنام وایي چا وایي پخپله تاسو چې قوم پاک نوم دی ستاسو را قوم پاک نوم دی هغه زه راخلم په سکندر پسې تړم چې سکندر پاکستانی سکندر افغانی او سکندر ځان ته وایي چې زه د یورپ یم واله که نه یم ستا افغان نه یم ستا پاکستانی او ته بیا وایې چې نه ته لرو بر افغاني نو آخر به زه ستا افغانستان ته هم بدې کنځا وکړم ستا پاکستان ته به هم بدې کنځا وکړم وایي چا وایي پخپله ما خو ګناه پکې نشته خو ته راپسې یې که نه ته راپسې لګیا یې چې ته نه افغاني ولې نیکونه پلارونه د افغانانو نو نیکونه پلارونه مې افغانانو نو لمسی خو یې افغان نه دی که نه لمسی خو یې د پاکستان نه دی که نه نو لمسی خو چې رقم ځای کې پیدا شوی رقم ځای سټیزن دی رقم ځای چې شناختي کارډ یې اخیستی دا د یو مغه ځای دی او باقاعده غټ تورخم یې درته منځ کې لګولی بارډر قانوني بارډر لګېدلی کلک لګېدلی چې نه په توپونو ماتېږي نه په کلاشینکوپو ماتېږي ورسېدلی دې خوا هم ورته سیکیورټي ولاړه اخوا هم ورته سیکیورټي ولاړه تاسو چې درته ډرون کیمره اوچته کړئ که نه بیا به درته پته ولګېږي چې ماشاءالله دوي هلکانو دا خو بیل ملکونه دي افغانستان خو جدا دی پاکستان خو جدا دی نو په دې خولې څنګه وایم چې لرو بر یو افغان ځای نه وایي که زما په دعا کېږي پښتانه دی ستوري د اسمان کې صحیح ده که نه الهي امین غمونه در کې نه غواړم فسادونه در کې نه غواړم نور چې په مینه محبت تاسو څه کوئ که نه وایي کوئ څه چې کوئ وایي کوئ خو دومره دی چې رب ته وګورئ دغسې کارونه مه کوئ چې فساد را جوړ کړئ دغسې کارونه مه کوئ چې دوه سره جوړوئ او دریم را سره در سره خلاف کوئ دې شیز نه لږ ځان وساتئ نور سکندر در سره بالکل راضي ده صحیح ده الله تعالی مو سلامت لره ښه چین کا بچپن عصمت خان چین کا بچپن د نر زامنو بس کمنټس کې چې څه مو په ګوتو راغلل ټک ولا ورکئ او راشن کې راوشړئ
ستاسو کمنټونه به وایم. د مصور اقبال ته ما خیال مصور اقبال وروره زه چې دا دریم لایف د چې زما راځي وروره چې د پاکستان جنډه دی او د افغانستان جنډه دی، د پاکستان جنډه دی او د افغانستان جنډه دی، مسلسل ستا په کمنټس کې دا راخوشي دي راخوشي دي راخوشي دي. ای دا الله بنده پیج راته بلاک نه کړي چې دومره زیات دې دروند کړو، دومره زیات دې دروند په دې جنډو سره چې صرف رنګونه پکې را روان دي. ښه دا څه شیر افتاب خان وعلیکم استاد ستا سلام وروره په خیر. دا بل ورور دی بشیر خان وایي چې په هره خبره کې دې خوند دی. څه ووایو ملګريه؟ گوهر علی I love you too brother. گوهر علی دا د بونیر نه دی، زما خپلو شخصي ملګرو کې دی، الله تعالی دې خوشحال لري. ادم کمنټ وکړو نو فوراً یې ماته کمنټ را مخامخ شو. هغه د خپلو ملګرو کمنټ داسې فوراً را مخامخ شي. عجیبه خبره ده، فیسبوک والا هم ډېر عجیب فسادي خلک دي. نو د چا نوره کمنټونه وایو؟ کمنټونه ډېر زیات راځي او که را چا کمنټ رانه پاتې کېږي بخښنه به کوئ ملګرو. لویر دیر سلام وروره. وعلیکم السلام درته وایم. مونږ دعا کوو چې امن راشي، بس نور خو بادشاه یو د ملک. بېشکه بس صرف امن غواړو، امن. عادل نیازی وایي چې آسټریا کې دې څومره وخت کېږي؟ آسټریا کې مې تقریبا 8 کاله پوره شول. مصور اقبال وایي چې زه ته د مینې هغه کوم. مصور اقبال ما خو څه نه دی ویلی، نو ما خو ستا کمنټ ډېر په دبدبه کې وویلو، نو نور ته څه وایې؟ خو بس دی که نه، نو صفتونه به دې نوره څومره وکړو. گوهر علی وروره ښه ګورې بس ښه په شوق دلته چې رښتیا وایي نو جوړه ترې غوښه شي، کله به خدایه دغه توره شپه سبا شي. پرنس خلیفه وروره خوشحاله اوسئ. ژوند دې وي په امن دې وي. عادل خان بېشکه ژوند دې وي او په امن کې دې وي. مجبور وزیر مونږ سلام نه اخلي. مجبور وزیر وروره ستا سلام ته وعلیکم سلام وایم. هغه آیا خان ته لوکیشن سینډ کا. د څه شي لوکیشن درته سینډ کم؟ په پیج کې خو لوکیشن نه سینډ کېږي. وروره منیر خان ماشاءالله I miss you I'm منیر سعودي عربیا. الله تعالی سلامت لره سعودي عرب کې وروره خوشحاله اوسئ. عزیز جان وایي چې الله پاک دې تل خوشحال. ډېره زیاده مننه کوم، خوشحاله اوسئ. جمشید الله آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو سب کو سلامت رکھے، الہی آمین. منیر خان I love you too brother. محمد امین وعلیکم السلام درته وایم. عالم خان وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. اسمت وایي چې پښتون څه په درد مه وایه. پښتون څه په درد مه وایه. نه پوهېږم وروره ستا په خبرو باندې زه پوه نه شوم، بښنه غواړم. هارون خان وایي چې السلام علیکم. وعلیکم السلام وروره په خیر. په خپله بهر ناست دی او خبرې د افغانستان کې. محمد ولی فاروق وایي چې په خپله بهر ناست دی او خبرې د افغانستان کې. نو بهرنۍ خبرې درته وکړم که څنګه چل دی؟ بهرنۍ خبرې او بهرنۍ څه شی غواړي چې درته ووایم؟ ته خو سوال وکړه چې بهرني خبرونه درکړم. بهرني څه دې پکار دي؟ بهرني چرګان دې پکار دي؟ بهرنۍ هګۍ دې پکار دي؟ که څنګه چل دی؟ وګوره زما ملګری د خندا ډک دی. چرګې او هګۍ دې پکار وي دي، زه نور ښه پریمانه درلېږلی شو کانټینر ډک.
اگر هغه فارم کولاو کړی دی داسې سر په خندا شو چې ما باندې راشي زه به ورته پوره کنټینر ورولېږم. ښه او ام نواز ګډ خوشحاله اوسئ، سلامت اوسئ، ډېره زیاته مهرباني. کمنټس خو را روان دي. بهرحال زه ستاسو په کمنټ د په دیدار یم چې ودرېږه چې دا څه کمنټونه راځي. لر او بر مطلب نن خبر نه صرف لر او بر کوي بګ عقل نوم کار ولې ډینجر پټان ولا چې ډینجر کمنټونه دي را روان دي. خو ډینجر کمنټونه یې داسې را روان دي چې نیم پې پوهېږو او نیم پې نه پوهېږو. په دې چې مونږ ډینجر نه یو د امن والا خلک یو نو داسې کمنټ را لېږه وروره چې ساده کمنټ وي او ساده جواب درکړو. داسې ډینجر کمنټ دې را لېږلی چې نیم پې پوهېږو او نیم پې نه پوهېږو او که نه. السلام علیکم. نمبر راولېږه میسنجر باندې په تکو تورو سترګو ولې به نه درلېږم نمبر؟ زما نمبر غواړې؟ د نر بچي دا پیج کې مې دا دومره غټ نمبر لیکلی دی ولې دا کم دی څه؟ وحید شاه ماشاءالله ډېره زیاته مننه کوم. خوشحاله اوسئ. او جمشید خان څنګه چل دی وروره؟ چل بس دا چل دی اوس به ته وښیم. دا شیز مو راوړو که تاسو یې پېژنئ. وایي دې کې ډېر لوی چل دی که نه؟ دې کې به ډېر لوی چل دی دا چې کله په وریژو باندې واچوئ نو سمه بریاني ته نه جوړه شي. نو دغه چل اوس به دا چل کوو د خیره لایو ویډیو نه بعد. او سلام ورور جانا آباد اوسئ. وعلیکم السلام. خوشحاله اوسئ. سکندر وروره سلام واخله. شیر افغان وزیر ستا سلام ته په درندو سره وایم چې وعلیکم السلام په خیر. اجمیر کوهاټي وایي چې السلام علیکم. وعلیکم السلام درته. گوهر وایي چې اسلام علیکم. اسلام ملیکه کنه السلام علیکم لیکه. السلام علیکم الف لام سین او بیا لام الف راځي. خان پټان وعلیکم السلام. دا بل وایي چې سعید عطاء الرحمن څه وایي؟ گیلامن کے بارے میں کوئی معلومات کیا ہوا تھا ان کے ساتھ. گیلامن کے بارے میں کوئی معلومات کیا ہوا تھا ان کے ساتھ. صبروں کا آپ کے دو میسج میں آپ کے اپنے دوست کو فارورڈ کرتا ہوں. ضرور آپ نے کوئی سیاسی کیا ہے سوال کیا ہے. اور کیا دا څه وایي چې ګیلامن کے بارے میں کوئی معلومات کیا ہوا تھا خبرونو والے دا څه ہے یار بھائی؟ یہ آپ کا خبر تو کچھ عجیب سا امیزنگ ہے. ڈیشنگ اس کے بارے میں تو نہ ہم جانتے ہیں نہ ہی ہمیں پتہ ہے یہ کیا چیز ہے. شکریہ. وای دا خو بل پښتون هم میسج ورکړی چې ګیلامن په باره کې څه وایي. ګیلامن ګیلا خو مونږ خو ګیلا چې کوي ایسې خطا سي هغه ګیلامن په باره کې وایي چې هغه لایو ویډیو کوي زما په شان دی. ولې څه پېښ شوي دي؟ الله دې خیر کوي. کوم بل آفت خو نه دی راغلی. مونږ ته خو پته نشته ملګرو او هلکه راته داسې خاص پته وي. تاسو ته پته وي نو مونږ خبر کوئ. مهرباني به مو. ګل افغان وایي چې اسلام علیکم. وعلیکم تا اسلام علیکم. وعلیکم سلامونه. پښتون یار وایي چې څنګه یې زه ښه یم وروره ستاسو مخامخ. او بل من کے بارے میں کوئی معلوم کیا ہوا تھا. من کے بارے میں والکانو دا څه وایي ګیلمن مشر ته او منظور پښتون ته مشر ته څه نظر لرئ؟ حمید ارمان وایي چې ګیلمن مشر ته او منظور پښتون مشر ته څه نظر لرئ؟ والا وروره نظر خو مې حقیقت که درته ووایم که نه په دې شیز دی وایم چې کله وي چې دا لایو ویډیو ختمه کړم که نه چې دا بریاني ووهو ډېر زیات وږی یم چې دا ورور سمه بریاني را جوړه کړي که نه. پر فی الحال خو هېڅ کوم نظر نه لرم. الله دې خیر کوي ورته. بس صرف خیر به غواړو. صحیح ده. رب تعالی مو سلامت لره. او زندہ باد. وګوره که نه اس کے بارے میں ہمیں بہت فکر ہو رہا تھا کہ یہ بھائی کب اٹھے گا کہ یہ بریانی پکائے.
ګیلمن په باره کې څه معلومات لري؟ والکانو زما ورور دی ولې دلته ما سره اوسېږي دا ستاسو ګیلمن موږ ته نه څه خبر یو څه آفت راغلی دی تاسو موږ خبر کړئ که نه ګیلمن بحرین کې نیولی دی نو ولې نیولی دی نو چا نیولی دی تاسو ما ته دا ووایه ډاکوانو نیولی پولیسو نیولی دی چا نیولی که پولیسو نیولی وي نو خامخا یو څه خو به یې کړي وي که نه پولیسان خو چټي څوک نه نیسي دلدار خان مننه کوم السلام علیکم د سعودي عرب نه علی روشان وعلیکم السلام او انشاءاللہ جلد آ رہا ہوگا گیلمن وزیر انشاءاللہ الله تعالی دې تاسو ته کامیاب لري زه تاسو څه ورته وایي تاسو چې هر څوک فالو کوئ که نه نو زه تاسو فالو کوم زه تاسو ته احترام لرم बिरयानी के बारे में तो बहुत बचत कर रहे हैं आप लेकिन हमारे मैसेज का जवाब भी नहीं देते सईद मासूम रोरा तاسو ویلې چې बिरयानी के बारे کې هټل زیات خبرې کوي نو وای ځان دی نو جهان دی دا ګېډه کې نه قسم دی چې سهار چنګ پنګ روان دی چنګ پنګ مونږ خو دلته یورپ کې زموږ روټۍ ټایم نه وي معلوم یا خو سهار لاړ شو د شپې روټۍ خورو او یا خو سهار ناشته وکړو او شپې هم دا شانتې وده اوس او که نه نواب زخمن ملنګ تا ولې داسې مرچک و ټک هغه دی کړی کمنټ دی کړی دی دا ولې زما په خیال چې دا زما پیج سره نه لګي که بیا داسې کمنټ وکړو که نه سیده تاسو چې ګیلمن یادوئ که نه ګیلمن په شانتې سیده جیل ته ور اچوم د خیره سره او سیده ری بلاک کوم د خیره دا د پښتنو په اړه ښه نظر نه لري وایي دا د پښتنو په اړه ښه نظر نه لري یا لکانو نن ډېر په ښه موډ کې یم تاسو ما نه ګورئ صرف تاسو کمنټونو ته جوابونه در کوم او تاسو نن هم ماته زما را څومره ویډیوګانې پرتې دي د پیج کې لاړ شئ که نه وګورئ زه پښتنو ته کم نظر لرم صحیح تاسو ته به زما ویډیوګانې ټولې معلومې شي صحیح دی دا نن خو چې کوم دی که نه ډېر د مستۍ په موډ کې یم ډېر د مزو په موډ کې یم اوس داسې غواړو که نه چې لاندې کوز شو که نه دا ملګري ته مې وایي چې اوس د لاندې فراري سټارټوو او داسې سم تقریبا داسې 320 330 ته یې خېجوو او سم الوزو هوا کې نن داسې د مستۍ په موډ کې یو که څنګه وړکیا مې چې لاندې فراري سټارټوو وځو دوچلینډ اټوبان ته سم په هوا کې الوزو که څنګه مې داسې د مستۍ په موډ کې یو نن او تاسې نن هم موږ ته وایه چې پښتنو په نظر کې بد نظر لري الله دې داسې نه کړي خدای بندګانو موږ پښتانه نه یو په پښتو کې د نه یو لګیا دا غلط کمنټ والا یو بلاک کوه پیغام اوسه نو چې ماته خو مخامخ شي دوستی ده د توت ته خېجوم د خیره سلامونه کوم ګرانه واتساپ نمبر راته ان شاء الله تعالی جلال الدین جفانی وای واتساپ نمبر بالکل ان شاء الله تعالی واتساپ نمبر در کوم په خیره سره بلکې واتساپ نمبر شته پر پیج کې او تقریبا د یو نیمه که 2 هفتې نه د واتساپ نمبر بند دی بهرحال زماره کور وای فای چې کوم دی هغه بند شوی دی نو ان شاء الله ته سبا خو چوټي دی او بل سبا بو زماره کور وای فای چې کوم دی اکټیویټ شي نو واتساپ به بیا بالکل کار وکړي مالته بریانی پرېده ګوهر علي وروره ته چې راځې پکې چنجي بم شوي وي دا خدای بنده چې هغه ټایم راځې که نه پاکستان نه ځان سره بیا بریاني راوړه چې مونږ یې دلته ته پخه کړو او که نه نو داسې خو به نه کوې چې بس میم زرما او ټوله زما دا بل حکمتیار شیرزاد وایي چې ها ولا غټ ګلخان یې ته ولکه افغان وي نو ما خو درته را نه ویلي چې زه افغان یم زه خو د آسټریا یم د یورپ یم تشه پښتو ژبه مې زده کړې ده خدای بندګان دا چا ویلي چې زه افغان یم ستاسو خلکو لپاره زه بالکل افغان نه یم دا سوچ هم مه کوئ چې سکندر چېرته افغان دی داسې سوچ کوئ چې سکندر د یورپ دی صرف د آسټریا دی او د سویټزرلینډ دی دا ښایسته د شنو وطنونو دی دا ښایسته ویډیوګانې درته لوډ کوم در زما د ډرایوینګ د دې ملک یم اوس مو وپېژندلم او که نه نو تاسو چټي نامونه ما لای که نه چې ته پاکستان یې زه په خولې درته وایم چې د یورپ یم د آسټریا یم نو اوس پوه شوئ او که نه خو ډېر خلک چې څومره هوښیار خلک دي څوک چې د مینې او د محبت ډک خلک دي
هغو ته زما د ویلو ضرورت نشته چې زه د کوم ځای یم. هغه چې کوم دی که نه، هغه خلک ما د خپل د کلي او د خپل د کور حسابوي. صحیح ده که نه؟ هغه خلکو ته ضرورت نشته چې ما نه پوښتنه وکړي چې زه د کوم ځای یم. هغه وایي ته زما را کور سړی یې سکندره. نو هغو ته زما دا شانتې احترام او سلامونه ورسېدې. او ستاسو غونته خلکو دپاره آسټریا کې ناست یم، د دې ملک یم. صحیح ده؟ ډېره ډېره مننه. سلامونه او احترامات. وعلیکم السلام. وعلیکم ستاسو احترامات. اسماعیل خوږیاڼی وروره سلامت اوسئ. سیلاب منګل وایي چې ګیلمن خو یو باتور ځوان دی، د لر او بر میړانه نشي هیرولی. بس الله دې درته وروره همدا شانتې ځوانۍ کې ډک لري او الله دې درته دا شانتې سلامت لري وروره. موږ خو درته صرف دغه دعا کولی شو. په دې چې را پښتون په هغه باندې خفه کېږو، په خفګان باندې زه نور څه نشم ویلی وروره. صرف دومره درته وایم چې تاسو چې خفه وای، الله تعالی دې تاسو خفګان په خوشحالۍ بدل کړي. امین. ها دا خبره ده. او بس وایي چې ماموجي وایي خوله چپ نیسه. امیر عزیز مننه. نثار احمد وعلیکم السلام. نثار احمد وروره په دې هغه به درته کمنټ واچوم، څه ورته دا ویډیو به درته تاو کړم. ته را ویډیو لږه وګوره، ټول ملګري دې وګوري. خیر، خو خصوصا دا ویډیو صرف تا ته تاوم. زما هیرې جواهرات وګوره. صحیح ده وروره؟ ډیمانډونه خو روان دي، خو انشاءالله تعالی چې بیا زر جواب در کوم. زما هیرې جواهرات خلک اوس وایي چې سکندره ته خو بادشاه یې بادشاه. خیر وایي پښتانو نه به مونږ څه پټ ساتو. دا ولې وروره یاد دې شي دې ته څه وایي. انشاءالله خبرې پې روانې دي، انشاءالله جواب در کوم. اپډیټ به انشاءالله زر در کوم په خیر سره. مهرباني. افغان چې درته اوټ خبره وکړه د افغانستان کې زنده باد. ډینجر پټان دومره مه ډینجر کېږه که نه، نو غلطه خبره چې کوې که نه نو همغه انسان ته یې کوه که نه. ما درته مخکې لایو ویډیو کې ویلی و چې تاسو مور ته مه تېرېږئ، خور ته مه تېرېږئ. خور هم مور جوړېږي او مور خو هسې دی مور. په دې چې الله تعالی ویلي چې د مور د خپو لاندې مې جنت یا خیر درته آدمه انسانه او بچیه. ټیک ده، الله دا ویلی دی. نو ښه په انسانیت درته دا نصیحت کوم چې کله هم تاسو د بد انسان کنځا چاته کیږي، کنځا بد انسان ته کیږي که نه. اچھا ډېر زیات انسان یو خو انسان خپله بد وي چې هغه خو خلکو ته هم کنځا کوي، بدو ته هم کوي، په دې چې هغه خپله بد وي. نو که انسان خپله ځان دروند ګڼي، صحیح، نو که تاسو چا سره کست او کینه وي نو هغه ته مخامخ هر څه وایه. نو خور او مور ته چې تېرېږئ د خپل زبان سپکاوي دی، بلکې خپلې فرښتې در باندې لعنت وایي. په دې چې تاسو هغې مور ته تېرېږئ چې د کمې مور د خپو لاندې جنت دی، او هغه جنت صرف ستاسو د مور د خپو لاندې نه دی، هغه د هرې مور د خپو لاندې جنت. صحیح ده ملګریو؟ امید کوم په دې خبرې سره پوه شوی وي او الله نه معافي وغواړئ. مور او خور ته مه تېرېږئ. ډېره زیاته مهرباني. محمد اعجاز ډېره زیاته مهرباني کوم. سلامت اوسئ، خوشحاله اوسئ. او اس افریدي ام ډي کې آی لو یو، آی لو یو ټو. پرون ما یو خبر واورېدلو خو داسې ثابت نه دی شوی، پروف شوی نه دی چې د پاکستان پارلمنټ هغه سزا چې کوم خلک ماشومانو سره ریپ کوي نو د هغو په باره کې حکومت بل پاس کوي، روان دی یا تصدیق شوی نه پرې چې ټولو پارټیانو نه دی پاس کړی، خو دومره دی چې څومره پرسنټ بل پاس شوی دی. پارلمنټ نه بل پاس شو، شکر الحمدلله. خو چې اوس عمل هم وشي وایي هغه انسان به سریعام پانسي کېږي. کم انسان چې ماشومانو سره غلط کار وکړو او ماشومانو سره ریپ وکړو، او شکر الحمدلله. او داسې انسان به مکمل په پاکستان کې الله تعالی دا وکړي چې عمل پرې وکړي او سریعام به پانسي کېږي.
نو اوس که دا بل پاس شوی وي نو اوس چې هغه کومې نیولې دي هغه د پکار دی اول روباسي چې مونږ یې وګورو چې بل سره سره عمل هم وشو او که نه. زما خو دغه دعا ده چې الله تعالی دې پرې عمل وکړي. اول دې دا روباسي دغو ته چې سریان پانسي ورکړي نو بیا تاسو ګوره انشاءالله تعالی بس بیا به شانتي د چا هغه کې به هم دومره جرأت بیا پیدا نشي. ستا په شانتي افغان ته زه په دوه لاسو سلام کوم او ابراهیم انجم سلامت اوسېږي وروره خوشحاله اوسېږي. ایان افغان وعلیکم السلام وروره په خیر او عبدالرحمن خوشحاله اوسئ مننه کوم. Why do you not read my comment? سعید عطاالرحمن وروره کمنټ مې دې ریډ کو او خفه نشئ نو کمنټس خو ډېر زیات را روان دي. کاکی واجد وایي چې یس هغه اپروف خو شو خو الله تعالی دا وکړي که نه چې اوس په کار د عمل هم وشي چې هغه کومې نیولې دي هغه دوه کدرې په کار د هغه راوباسي او اوس خو بیل به پاس شو نو عدالت خو فیصله نه ده کړې په کار دی اوس خو عدالت فورا فیصله وکړي چې بیل پاس شو نو په کار د خلکو منځ ته راوباسي او په کار د پانسي کړي او مونږ به دلته شکر الحمدلله ووایو او تاسو باندې به هم زه میټایانې او شیرینۍ په دې پیج کې شیر کوم انشاءالله تعالی. او ته ویلې خاندې قیام کاکې ستا په شان افغان ته سلام کوم. سلامت اوسې وروره الله تعالی مو سلامت لره. زما نوم پسې چې پاکستانیان دي یا نور ورونه دي هغه ووایي چې ستا په شانتي افغان ته زه سلام کوم. قسم په خدای زه داسې خوشحالي نه فیل کوم چې زه ووایم چې دا تاسو ماته وکړه چې د افغان نوم واخلی که نه نو ماته خپل هغه در بدر ملک را په یاد شي نو زه وایم چې زما په سر باندې تاسو افغانستان ته په احترام وکتل تاسو زما په سر باندې تاسو افغان ته سلام وکړو نو یقینا چې زړه کې مې درته مینه یو په 15 چنده زیاته شي او احترام مې درته زیات شي په زړه کې په دې چې الحمدلله زه صرف خپل ځان نه ګټم زه خپل د ځان صفت درته نه کوم دلته بلکې هر انسان ته پته رہے چې زه افغان یم ورسېدلی او انشاءالله تعالی زما ډېر زیات کوشش دار چې زه د خپلې خاورې نوم ځمکې نه تر اسمان پورې ورسوم او تاسو ته دا هم پته رہے چې څه د پاکستان نه او څه د افغانستان نه ځانو ته پښتانه هم وایي او د هغو په سر باندې ټول پاکستان ته کنځل کېږي او ټول افغانستان ته کنځل کېږي او هغو ته بیا هم خلک وایي چې افغانان دي نو داسې خلک د خدای ذلیله کړي په دې دنیا الله تعالی دې داسې خلک ذلیل او خوار کړي په دې دنیا نو زما رب ګواره زما الله ګواره چې زه همیشه په خپلو خبرو کې احتیاط پدې کوم چې داسې نشي چې خلک ووایي چې سکندره تم افغانې او دا ولې تاسو افغانان دغه شانته یې ولې تاسو د افغانان دغه شانته کنځا کوئ یا څه بل کوئ په دې چې سوشل میډیا باندې خو همیشه دپاره همدغه کارونه روان دي په سوشل میډیا خو که پاکستان نه دی که افغانستان نه دی صرف نفرتونه جوړیږي د پښتنو ترمنځ نور تاسو هیڅ د امن خبرې نه کوئ د مینې محبت خبرې نه کوئ د یو بل احترام خبرې نه کوئ مخکې تقریبا 2 ساعته مخکې ما خپل ورور سره امریکا کې اوس په واتس اپ باندې مې ورسره په ټلیفون خبرې کولې نو ما ورته وویل چې په دې پیج باندې زما او ستا په سر باندې هم والله قسم دی یوه ذمهواري پرته هغه دغه شان دی چې مونږ پښتانو ته مخامخ یو مونږ که غلطه خبره وکړو نو مونږ به په 2-3 ورځو کې بدنام شو او تر اوسه پورې په دې پیج کې ولې زمونږ عزت روان دی ولې دا پیج دومره ښکلی روان دی یقین مو وشه الحمدلله زمونږ پیج ډېر ښکلی روان دی د پښتنو په منځ کې دی ډېر ښایسته روان دی ډېر په امن کې در سره روان په دې وایي چې خپله ټیک شي نو وایي دنیا به در سره ټیک شي همدغه خبره دی نو انشاءالله تعالی په خپله در سره ټیک یو خو که مونږ وران شو یقین مو په خدای وشه چې دا 4 لکه خلکو ته رسېږي دا ټول به راسره وران شي نو پکار دی چې مونږ دغسې عمل وکړو چې مونږ پسې شاته خپله خاوره هغې ته خلک ښه ووایي لکه څنګه دا بعضې کمنټونه زه ګورم وایي ستا په شانتې افغان ته مونږ سلامونه کوو نو تاسو افغان نوم ما پسې یاد کړئ دې مطلب چې تاسو د افغانستان نوم یاد کړو دا زما لپاره د فخر خبره ده چې زما په سر باندې نن یو پاکستانی افغانستان ته سلام کوي
رب تعالی مو سلامت لره او رب تعالی مو عزتمند لره. خوشحاله و آباد شئ. زما در سره یوه رشته ده. زما در سره دغه رشته نه ده چې لر او بر یو افغان. زما در سره دغه رشته نه ده چې لر او بر یو پښتون. زما در سره د مسلمانۍ رشته ده. هغه رشته چې الله وایي چې مسلمان د بل مسلمان دیني ورور دی. دغه پاکې رشتې نه زما لپاره بله کومه غوره رشته تاسو سره نشته. نه تاسو پسې دغه نوم درلیږم چې تاسو هم افغان یې. که ځانونه خپل افغان ګڼئ دا ستاسو خپل کار دی، او که ځانونه د پاکستان ګڼئ دا ستاسو خپل حق دی، دا ستاسو خپل رایټس دي. بلکې تاسو په کار دی چې په خپله خاوره باندې او په خپل خاورې نوم باندې په کار تاسو فخر وکړئ چې بالکل زه د پاکستان یم، دا زما د پاکستان شناختی کارت دی وروره، او زه یو پاکستانی یم. پاکستانی یم خو سکندره ستا دیني ورور یم. زمونږ او ستاسو را سره نه کېږي چې جدا شو. مونږ او تاسو همسایه یو. مونږ او تاسو هغه همسایه یو چې مونږ او تاسو ډېر خوش قسمته یو. په دې خوش قسمته یو چې زمونږ او تاسو کلتور یو دی، زمونږ او تاسو ژبه یو دی، زمونږ او تاسو لباس او انداز یو دی، زمونږ او تاسو غیرت یو دی. نو دا څومره ښکلې خبرې دي. صرف او صرف د ملکونو نومونه په مونږ باندې بدل دي چې زه افغان او ته پاکستانی. نور خو څه بدلی راکې نشته، نور خو څه تبدیلي راکې نشته. نور خو ډېره ښایسته رشته لرو، نور خو ډېر ښکلې رشته لرو چې ورته وایي چې دیني ورور مې دی. دا زما دیني ورور دی، خو دی د پاکستان. زه د دیني ورور یم، خو یم د افغانستان. دا ډېره ښکلې خبره ده، دا ډېره پاکه خبره ده. او په دې خبرې کې زمونږ او تاسو ترمنځ هېڅکله اختلافات نشي پیدا کېدلی. والله که پیدا شي، خدای که جاهل دی او خدای که ښه انسان دی، دواړه خدای قسم دی چې دې خبرې ته سر ټیټ نیسي. بالکل وروره دیني لحاظ نه خو مې ورور یې. خو که تاسو منځ ته دغه پارټیانې راوړئ، تاسو منځ ته دغه شانتې قوم پرستي راوړئ، تاسو خپل منځ ته دغه شانته قومونو نامونه اخلئ، نو زه درکې ګورم، بلکې تاسو په خپله هم وګورئ. ستاسو ترمنځ په همدې قوم پرستۍ باندې یو بل سره په جنګ هم یې. ډېر کم یې چې را سره اتفاق کوئ، خو ډېر زیات دي چې نه در سره مني، او ډېر زیات دي چې درته کنځلې هم کوي. دا ولې؟ پرې چې هغه پاکه رشته تاسو هېره کړه. الان د اولیون اویل دی، زیتون تیل، نو دغه خبره صحیح ده ملګرو. نو زما در سره دغه یوه رشته ده، د ورورولۍ او دیني ورورولۍ. الله مو سلامت لره. ښه ډینجر پټان وایي چې الله پامان، الله پامان وروره، الله سلامت لره، خوشحاله اوسېږئ. نو او بله یو سوال هم د پاکستان خلکو نه کوم او یو سوال هم د افغانستان خلکو نه کوم. په پاکستان کې چې کوم دی صرف د وزیرستان سایډ نه او ټول وزیرستان نه، ولا وزیرستان کې زما ملګري دی په پېښور یونیورسټۍ کې، هغو ما ته وایي وایي سکندره موږ در سره پازیټیو یو. یقین مې په خدای وشه چې زمونږ هم دغه خبر ده تاسو ته. نو د وزیرستان سایډ نه صرف خلک په دې خبره کې ورلبیک دي چې لر او بر یو افغان. نور د پېښور خلکو کې خو 80% د پېښور خلک یې ولکه در سره ومني، د صوابۍ خلک یې ولکه در سره ومني، د سوات خلک یې ولکه در سره ومني، دغه شانته چې دا څومره پښتونخوا دی والله کې در سره ومني. په دې در سره نه مني چې د هر پاکستانی په جیب کې شناختی کارت پروت دی، او د هر پاکستانی په جیب کې شناختی کارت پروت دی، او د هر افغانی په جیب کې تذکره پرته ده. که تاسو چرته یو افغان وای، سوال دواړو طرف نه کوم، خو په مینه محبت په احترام در سره کوم، صحیح ده. که چرته واقعي یو افغان یې تاسې، که چرته واقعي یو افغان یې، نو تاسې ما ته یاره پاکستانی ورور شناختی کارت ته ور واچوي، ختم دی کی. او مغه افغانی چې ورته وایي چې ته یو افغان یو ځان سره د افغانستان ته بوزي، زه به وګورم، زه به ستاسو دغه چیلنج وګورم چې ته مغه پاکستانی ته په افغانستان کې کندره تذکرې جوړوی شي او که نه. صحیح ده. زه به بیا وګورم ستا افغانیت چې ته د صوابۍ یو پاکستانی ته په افغانستان کې تذکره اخیستلی شي او که نه. زه به بیا وګورم. او پاکستانی ورور ته وایم چې ته ورسره شریک کېږې، نو زه به وګورم چې ته افغانستان نه یو د کابل نه یو ورور راوچت که او پاکستان کې ته ورته
هغه بی فارم چې وایي هغه جوړ کا او هغې نه بعد ورته شناختي کارت په نادرا کې جوړ کا. نو زه به ستا طاقت وګورم چې تا کې څومره طاقت دی. ته به یو ته جوړ کې پرې چې پاکستان کې زیات شیزونه په پیسو په سر جوړېږي، ته به بل ته جوړ کې. ته پیسو په سر ورته جوړوي، تا په جیب کې دومره پیسې شته چې یو افغانستان یې به راولې او ته په پاکستان کې ورته شناختي کارت اخلي. او افغاني ورونه دغه پوښتنه کوم چې نن په افغانستان کې هر څه په ډالرو دی. یو خپل افغانۍ ما سره دلته زبی نیازي په کوم نیازی ره هغه خپل په افغانستان کې پاسپورت جوړولو. پاسپورت خپل افغانۍ ده، کابل ولایت ده، پروان کې اوسېږي، خپل کابل کې خپل افغان د $400 په ورکړي دي چې ځان ته خپل پاسپورت جوړ کوي په سر ماتونو جوړیږي. نو تاسو بری پاکستان خلکو ته چغې ور وهئ چې لره او بر یو افغان په څه شي افغانوي، قانوني افغانوي کنه. نو چې قانوني افغانوي نو زه به تاسو طاقت وګورم چې تاسو د ثوابې خلکو ته، تاسو د مردان خلکو ته په افغانستان په کابل ولایت کې تاسو کندې د تذکرې اول جوړې کړئ. زه به داسې په 12 درته سلام وکم چې والله قسم دی چې بالکل لره او بر یو افغان. صحیح ده. بیا درته وایم په مینه محبت تورخم بارډر مه هېروئ، د چمن بارډر مه هېروئ، د پکتیا بارډر مه هېروئ، د پړچینار او د پکتیا ترمنځ چې دی. صحیح ده. دا د قانوني خبرې درته کوم. صحیح ده. خولې نه او ګېډې نه درته نه یم لګیا، قانوني خبرې درته کوم. او په خولې که وایه چې لر او بر یو افغان، نو په خولې بیا دغه وایه چې لر او بر یو مسلمان. دا خبره مو بالکل صفا سوتره ده، بالکل پاکه ده، بالکل پاکه صفا او ډیره مقدسه ده چې تاسو یو بل ته ووایه چې لر او بر یو مسلمان. صحیح ده. نو دغه زما درته خبرې دي او دې کې بعضې خلک په دې خبرو باندې ډېر د زما دا خبره پر بعضې پښتنو ډېره بده ولګي. دا ولې تاسو ته پته ده ولې؟ په دې چې دا حق وینا ده، دا رښتیا وینا ده. حق وینا چې وشي که نه او رښتیا ویل چې وشي، هغه د دوی چې کوم پلان دی، هغه 2 نمبري پلان چې کوم دی، هغه پته ورته ولګي چې ولا دا هلک خو بل څه وایي، دا هلک خو زمونږ پلان خرابوي، پیج ته ناست ټول پښتون قوم ته دغه خبره کوي. نو دا په دوی باندې سور ور لګېږي، دا خبره سور ور. نو که تاسو ورته ورسره لبیک کوئ، ورسره وایئ چې زه د پېښور پښتانه یا د مردان پښتانه یا د سوات پښتانه، او تاسو ورته وایئ چې اوروره زه م افغان یم، زه م افغان یم. نو چې تاسو خپل آرمي کله ودروئ، خپل آرمي د پاکستان، او تاسو ته ووایئ چې دا کم ځای، نو زه به ستاسو جرأت بیا وګورم. مردانیه، ثوابې واله، پېښوريه، ستا جرأت به بیا زه وګورم چې ته خپل آرمي ته ویلی شې چې زه افغان یم. زه به ستا جرأت بیا وګورم. هلته به بیا جرأت پته ولګېږي. صحیح ده. یا خو داسې خفیه ویډیو وکړه او یو مسافر پیج ته راولېږه چې سکندر درته داسې سلام وکړي چې یو ثوابې وال و او یو مردانی و او یو سواتی و او یو پېښوری و، خپل آرمي ودرولو، ورته ووایو چې بایي شناختي کارت وښیه، د سره شناختي کارت په جیب و، خو آرمي والا ته یې ووایي چې بایي زه افغان یم. صحیح ده. ستا جرأت به په میدان پته ولګي. صحیح ده که نه؟ دا درته حق وینا ده، دا درته حق وینا ده. او دا وینا په ډېرو خلکو باندې خودکشه دماکه ده. په دې خو پوهېږئ که نه؟ په ډېرو خلکو، په هغو خلکو باندې چې هغه صرف 2 نمبري پلانونه جوړوي، صرف 2 نمبري پلانونه جوړوي او په هر پلان کې فیل او ناکام روان دي. ورسېدلی او انجام نتیجه دغه د نن و سبا یې ګوره. صحیح ده که نه؟ دغه یې انجام و نتیجه. نور درته څه نه وایم او نه خلاف غږېږم. صحیح ده. صرف دومره درته وایم چې لر او بر یو دینی مسلمان رور دی. لر او بر یو دینی مسلمان رور دی. هغه پاکستانی دی د پاکستان دی، هغه افغان دی د افغانستان دی، هغه تذکرې هولډر دی، تذکره لري، قانوني تذکره لري، د هغه وطن، د هغه رهبران، د هغه وزیر اعظم، د هغه بادشاه، د هغه پریزیډنټ جدا دی. چې د تورخم نه را دې خوا شئ که نه، دلته نو وردي هم بدله، دلته پولیس هم بدل، دلته فوجي هم بدل، دلته قانون هم بدل، دلته د ګاډو نمبر پلیټ هم بدل. چې دا دومره تبدیلی ده، تاسو د دې تبدیلی باوجود هم تاسو یوه ناره وایه
د ماشومانو هغه گیمونه خو نه کوئ نه ماشومان چې راوځي مستی شروع کې او اخره کې یو بل ته لغتې ورکړي چې ورک شه ما ستا کور ډنګ کو ته راشه زما کور ډنګ تاسو هغه لوبې خو نه کوئ چېرته حقیقت نه آګاه یې خو ځانونه مو همدغه شانتې چپ نیولې دي ښه درته پته ده چې حقیقت همدغه ده ښه درته پته ده چې حقیقت همدغه ده او نوره هغه نه پټېږئ څه ورته وایي سیلاب منگل وای ګورو به ان شاء الله یو لر او بر یو افغان بس صرف ګورای په دې کې مکمل سنچري ختمېدو باندې او صرف ګورای څوک چې قتل ته ناستي کنه او څوک چې صرف په دې تمه ناستي چې ګورو د دنیا ناکام ترین انسانو مغه ساينسدانان ساينټیفیک خلک بلکې حدیثونه دي چې کم انسان په دې تمه ناسته کنه چې یاره ګورو به آینده کې به ګورو آینده کې مرګ هم را روان دی دې سره به هم ګوري او که نه به ګوري که نن دی او که سبا دی مرې به او چې مړ شوې بیا څه سره ګوري چې دی ژوند همدا نن دی چې حقیقت دی همدا نن دی چې هر څه ګورې همدا نن یې ګورې سبا ته چې په انتظار یې که نه سبا پکې ډېر خلک لاړل سر یې وخوړلو ورسېدلی چې دی حقیقت همدا نن دی او په زور به یې منې بالکل په زور به معنی ټول خاندان به دی منی پرې چې ټول خاندان پکې اوسي همدانن حقیقت ته سبا لپاره هیڅ هم نشای کولای سبا چې راځي کنه د سبا قانون د سبا طاقت جدا دی نن ورسېدلی سبا داسې طاقت هم راځي چې سرک په سر دې څوک چپه کوي ورسېدلی سبا داسې طاقت هم را نازلېږي تېنه هم آګاه یو که نه او که صرف ګورې بس ماشاءالله ګورئ بس تاسو ګورئ او مونږ به لګیاو کوو به تاسو ګورئ مونږ به مو آګاه کوو تاسو ګورئ مونږ به درته همدغه خبرې کوو چې او تش ګوره ما همدا حقیقت دی آخر به هم منې او که نه به منې آخر به هم ومنې ورسېدې آخر به هم ومنې دا قانون ورځ په ورځ نور هم قانون ساز کېږي دا تاریخ نور هم را جوړېږي دا ملکونه نور هم جوړېږي دا سیستم نور هم آبادېږي تبا کېږي نه دا یاد ساتئ دا ټکنالوژي ورځ په ورځ نور هم جوړېږي څوک چې دا کم ملک دی که نه دا همغه ملک پاتې کېږي تبدیلي نشته دا مه چې دا پخوا وختونو کې به یو باچا به پنځو شپږو ملکونو باندې به راج وکړل سکندر اعظم و او دغه شانته نور و نه دغسې فکر مه کوئ نن وړې ځمکې دي غټ ملکونه پې جوړ شول ورسېدلی دې ته که ګورې نو دغه حقیقت دی صرف ګورئ ما خلک صرف کورونو کې ناست چې ګورو به هغه د دنیا ناکام ترین انسان دی چې صرف کتو ته ناست دی بس صرف ګوره نو کتو ته کېنه انډیا فلم ولګوه انډیا فلم هغې ته ګوره ښې مزې ترې نه اخله هی وای لر او بر یو افغان دی رابعه معصوم وای لر او بر مقصد دی لر او بر یو افغان نه دی بلکې یو قوم دی او که ته د افغان نه انکار کوې نو خپل قوم وښیه روره زه ستا په خبرو کې رابعه خورې زه ستا په خبرو کې دوه فعل درته وښیم دوه ناکامه خپلو خبرو کې ځان ته شکست ورکړی هغه دغه شان ته که ستا را کمنټ دلته پین کم نو دا خلکو خنداګانې وګوره چې ستا خبرو پسې به څومره غټې خنداګانې وکړي تا په خپل کمنټ کې څه ویلې دي صبر وکړه ستا کمنټ درته ووایم خورې تا ویلې دي چې لر او بر نه مقصد د لر او بر مقصد دی لر او بر یو افغان نه لر او بر یو افغان نه دی صحیح دی بلکې یو قوم دی صحیح اول دی ووی چې لر او بر یو افغان نه دی بلکې یو قوم دی صحیح دی یو قوم دی او که د افغان نه انکار کوي نو خپل قوم وښیه روره
نو زه اوس تا ته د قوم نوم وښیم او که د افغان نه درته ووایم ته ماته دا ووایه زه د کوم قوم یم زه د افغان قوم نه یم زه د پکتیا یم او پکتیا کې زما قوم چې دی هغه ځاځی دی دا زما قوم دی زه د اریوب ځاځي قوم یم او په هغه قوم کې زمونږ خیل دی او زمونږ خیلو کې مونږ د کوم خیل یو زمونږ خلکو ته څه وایي زمونږ خلکو ته وایي چې لر لیوني مونږ لیونیان ولې راته وایي خلک د مینې نه راته وایي خلک په دې راته وایي چې لیونیان دي چې مونږ سره څوک سوال جواب نشي کولی زمونږ ډېر کټر زمونږ ډېر کلک مشران دي زمونږ هغه مشران دي شملو والا چې هغه سوال او جواب هغه جرګې کوي هغه پاکې پاکې جرګې کوي نو په دې وجه زمونږ خلکو ته وایي چې لر لیوني نو ورسېدلې مونږ چاته نه وایو چې مونږ د افغان قوم نه یو مونږ وایو چې زه د ځاځي قوم نه یم صحیح ده خورې ته که ځان ته افغان وایې صحیح ده نو زه درنه دا پوښتنه کوم چې افغانه چې یې نو د کوم قوم یې که څنګه ستا د خبرو کې اوس کومه خبره رښتیا ده ته ماته دا ووایه قوم خو دې ته نه وایي ته خو ملکیت حسابوې ملکیت افغان ته وایي صحیح ده قوم بدل دی صحیح ده خورې قوم بدل دی خو د افغان چې وایي دې ته ملکیت وایي افغان یو ملک باشنده یم زه چې د آسټریا کې یم که نه د آسټریا خلک چې دي ځانو ته آسټریان وایي نو دا ملکیت حسابوي پاکستانی خلک چې کوم دی هغه چې کله بهر شي نو دی ځان ته وایي چې زه پاکستانی یم آی ایم ا پاکستانی نو دا ملکیت حسابوي قوم نه حسابوي ته چې وایې چې زه افغان یم افغان مطلب څه قوم افغان قوم ته وایي افغان خو قوم ته نه وایي دا خو قوم نه دی دا خو ملکیت دی خورې په دې خبرو پوه شوې الله دې وکړي چې پوه شوې وي صحیح ده قوم هغه ته وایي چې خپل خیل وي د کوم شهر یې او کوم شهر کې د کوم سیمې یې د کوم قوم نه یې نو ته اوس ټول افغان ته چې د افغان دی کو دا ټول یو قوم دی ماشاءالله نه داسې خو نه دی که نه افغان خو ملکیت ته وایي ملکیت دی افغان چې چرته ځان ته نوم واخیستلو چې زه افغان یم نو فورا خلک یې پیژني چې دا د افغانستان دی صحیح ده که نه I hope you better understand. آصف هاشمی وروره او وروره زه ځاځی یم په کوم ځاځی یم وروره اریوب ځاځی یم زنګ ووهه چې زه دې سر در خلاص کړم اوهو دا یو هغه را پیدا شو څه ورته وایي افلاطون را پیدا شولو چې دا ماته سر را خلاص کړي افسوس ټلیفون نه کېږي نو صحیح ده نو بیا خو به م لیدلی و چې چا ته سر خلاصولو که څنګه چې زنګ را ووهه وروره چې سر در خلاص کړم اصلان خان وایي چې روره یو افغانی مختار راغلی دی او ته کنزل کوي آنلاین دی نو ځان باندې افغان نوم یخی دی نو ټول افغانستان دغسې خلک شرموي که نه نو ته اوس په دې ورته وایي چې یو افغانی راغلی سیلاب منګل وایي چې ته خدای چې یوه ورځ ته د خپل غریب قوم پوښتنه کړې ده نو د چا نه پوښتنه وکړم وروره موږ چې کوم خبرونه ګورو نو صرف دعاګانې کوو چې رب تعالی دې امن راولي نو پوښتنه پکار چې اشرف غني صاحب وکړي که نه نو موږ څه شی موږ څه تشپاڼې یو یورپ کې اوسېږو وروره د څه شي پوښتنه وکړم او د چا پوښتنه وکړم پوښتنې خو مې چې وکړلې نو ټول افغانان کنځلې کوي ټول افغانان کنځلې کوي چې درته وایم چې ورونو دغه حق دی او دا ناحقه دی نو بیا کنځلې کوئ نو په دې وجه مې خوله درنه چپ نیولې خوله مې درنه چپ نیولې ده او بس هغو خلکو سره لین دین ساتم چې څوک زما عزت کوي او د هغو د زړه نه عزت کوم صحیح ده که نور د چا پوښتنه وکړم او دغه سوال وروره اشرف غني صاحب نه وکړه چې د غریب قوم پوښتنه دې کړې دی او که نه پوښتنه به زه هلته وکړم که نه چې داسې مالامال شم چې د غریب انسان ته ګټه ور ورسوم یو فاونډیشن کولاو کړم یو فاونډیشن خلاص کړم نو بیا دلته پوښتنه خوند کوي نور د څه شي پوښتنه یې وکړم دا راته ووایه پوښتنه د څه شي کېږي او بیا د غریب سړي چې پوښتنه کوي په کار د غریب سړي سره مدد وشي دغه بهترینه پوښتنه ده
که څنګه؟ مننه. Wajid Shah, wie geht es dir, my brother? بریانی بوی را باندې لګېږي وړکیو. ما په خیال چې د پیج ته راسې نشه کړم، خدای د خیر کوي. خو ما خو نشې اثر وکړل بریانیو. لایف کالونه چې کوم دی، لایف کال چې کوم دی 15 مارچ باندې مکمل فیسبوک کې لایف کال اکټیویټ کېږي دوباره. خو ایمیل چې فیسبوک والا مونږ ته کړی دی، هغوی مونږ ته ویلی دي چې لایف کال دوباره اکټیویټ کېږي، خو هغه انسان ته به الاو کېږي څوک چې کریډټ کارډ ولري. کریډټ کارډ باندې به تاسو هر لایف سیسټم ته 2.5 او 2 یورو 80 سنټه تاسو په کار دی بیل جمع کړئ، بیا به تاسو ته لایف کال درکېږي. نو ان شاء الله تعالی دغې نه خو پوره وي ورته، خو چې اوس صرف اکټیویټ شي. صحیح دی؟ ان شاء الله تعالی بیا به مونږ ورته پیمنټ کوو ستاسو په سر باندې، او تاسو ته به ان شاء الله لایف کالونه کوو. 15 د مارچ نه لایف ټلیفونونه شروع کېږي دوباره فیسبوک ته. مننه. وای اشرف غني خو ډېرې منډې ووهلې وروره. امین الله وروره، نو وروره د یو قوم ذمہوار چې کوم رهبر کېږي که نه، هغه ته پکار ده چې منډې ووهي، همدغې دپاره مشر کېږي. نو چې دغه شان ته انسان وي. تاسو د حضرت عمر د بادشاهانه نه وای خبر، هغه به کور کې په خوب صحیح نه کول، په دې وجه چې مکمل قوم ذمہواري په سر باندې و. کله به یتیمانانو سره ناست و، کله به کونډو ته ورغللو، کله به په غریبانانو راتاوېدلو. شپه او ورځ د دغه نوکري وه. خلکو به فکر کولو چې که دا چېرته کوم غلام دی، خلکو به فکر کولو چې که دا عمر غلام دی، نو عمر بادشاه و. نو چې حضرت عمر منډې وهلې، نو اشرف غني به منډې نه وهي. ولې؟ نو موږ خو دغه مشوره ورکولی شو چې که ډېر زیات ضعیف وي، نو په کار دی یو داسې ینګ ایج والا انسان په کار دی بادشاه شي چې هغه منډو ته تیار وي. او بلکې زه هم دغه غواړم، اوس د پاکستان بادشاه وګورئ، وزیر اعظم وګورئ، ینګ ایج کې دی، ځوان دی، وګورئ څومره عقلمند ډېر زیات دی. دا انسان ډېر زیات عقلمند دی او هر ځای کې روان دی، هسپتالونو ته دی ور روان دی، هر ځای ته دی ور روان دی. تاسو د هغه ویډیوګانې وګورئ. نن هم ولا ملګري راته ویډیوګانې ښیله، ډېر زیاته مزه یې وکړم. دا ولا د انسان څومره زیاتې منډې ووهل. ورونو داسې خو نه دی. اوس دا انسان چې دی، زه خو اشرف غني صاحب خلاف نه یم، زمونږ بابا دی، خو داسې دی چې عمر نه ډېر زیات پوخ دی. نو که داسې انسان خپله ذمہواري نشي سنبالولی، نشي ګرځېدلی، ضعیف وي، نو په کار ده چې دی بدل شي. په کار ده چې داسې ینګ ایج والا انسان د ده په چوکۍ کښېني چې هغه ځوان وي. ځوان انسان ډېره ښه فیصله کوي، ځوان انسان همیشه دپاره ډېر تندرست وي، او ځوان انسان چې کوم دی هغه د چا په هغه کې نه راځي، په څه وي چې یو قسم ته خلک ورته جالونه جوړوي او چال چلن ورسره کوي. ځوان انسان یو جوشیله وي، فیصله چې کوي نو ډېره کرک فیصله کوي. نو په کار چې زمونږ افغانستان کې همیشه دغه شان ته خلک بچایان شوي چې ټول عمرونه زیات. نو لږ چانس په کار دی ورکړو د ځوانې طبقې ته. نن سبا په افغانستان کې ډېر ښکلي ځوانان دي، که فکر مو شوی، او ډېر هوښیار ځوانان، ډېر ښایسته جورنالیسټ. دغو ته په کار دی لږ چانس ورکړلی شي چې دا په کار دی بادشاهانو په چوکۍ کښېني. لږ خو ځوانان را مخکې کوي که نه. نو پرېږده دغه زاړه عمر والا دا خلک هېڅ هم نشي کولی. دغو خلکو وکړل څه شی، 2-3 منډې وکړي او بیا ستړي وي. همداسې نه ده. نو په کار چې ځوانان خلک په حکومت کې راشي، ریاست کې راشي، ځوانه طبقه په کار دی را ننوځي. ډېرو خلکو، ډېرو افغانانو ښه تعلیمونه وکړل، یقین مو په خدای وشه ډېر غټ تعلیم یافته خلک لرو. خو که څوک چانس ورته ورکړي د بادشاه په چوکۍ یې کښېني، تاسو بیا وګورئ چې هغه انسان څومره ذمہواري مخکې وړي. نور څه نشم ویلی، زما صرف دغه مشوره دی درته، نور ستاسو خپل کار.
ولا وروره څه ووایو هلال وروره تا کمنټ کړی نو موږ څه ووایو وروره که تا ته اوس دلته جواب درکوو نو وایي پیره ورسره اتفاق دې وکړو. لالا په آی ډي درته میسج کوم پلیز ریپلی راکا او صحیح ده آی ډي باندې میسج کوئ نو په آی ډي باندې اوس ټلیفون مه کوئ په دې چې لایو کال مې روان دی. امین الله وایي چې ګرانه ته راشه اوټ تا ته درکوو راځئ ما ته چې اوټ راکوئ وروره په نیمه شپه درځم خو چې ما ته اوټ راکوئ که نه نو زه څه کولی شم په افغانستان کې ښه درته پته دی چې مونږ به څه به وکړم زه به په افغانستان کې په خپله څه وکړم خو زه خو به داسې فیصله کوم چې داسې نه وي چې خپل افغانان مې وخوري او که نه زه خو به صرف داسې فیصلې کوم چې څه به ورته وایي په خلکو به ډېرې بدې بدې ولګېږي چې ښه او هغه زیات خلک راته وایي که نه وایي دا د آی اس آی والا ایجنټ دی خلک راته دا وایي ښه اوس یې ده ته چانس ورکړلو چې دا د آی اس آی ایجنټ راغلو دا زمونږ بادشاه کېږي نو هغه سیده کار به راته سرچاپه کوي هر څه به سرچاپه شي الټا به شي او بیا به اشرف غني پسې ټول ژاړي چې اشرف غني صاحب ته ډېر افسوس کوو چې اشرف غني صاحب څنګه لاړ نو سکندر مو راوستلو بلا بچی مو راوستلو دا اوس څه کوي دا خو تباهي راواچول او که نه نو زه خو به خلکو ته په سړکونو باندې فرش ورکوم بل خو به زما کار نه غله چې رانیسم سوچه به ترنه پوستکی وباسم په ژوندون باندې قاتل چې وي قاتل به سوچه سړک ته راوباسم ولکه ورسره بل عمل وکړم سړک ته به یې راوباسم داسې سزاګانې په خپل لاس به یې ورکوم تم چې یو دوه درې چوکۍ خو چې دا بادشاه صاحب په خپله ووهي بیا به ورته پته ولګېږي او بیا به بل ته وایم چې اوس یې زنده یې کړم راکوړه یې کړم. حمید ارمان وایي چې بابا نه قربان الله دې راته 2000 کلن کی 2000 کلن کی یې لکانو جولای درته نیسم رب تعالی ته وګورئ په دعاګانو باندې د چا عمر زیاتېږي او کمیږي نه په دې خبر یې یو که نه داسې دوا انسان ته کوئ چې ووایه چې الله تعالی یې په عمر کې برکت واچوي نو دا بهترینه دوا داسې دوا کوئ چې الله تعالی عمر کې نوره هم عقل عمر کې نوره هم کامیابی زیاته کړي نو دا بهترینه دوا نو که تاسې وایه چې 2000 کلن نو د دې څه مطلب دی نو په دې زمانه کې خو داسې انسان نه دی چې د 2000 کالو وي خدای بندګان نو دا دوا خو سوچه غلطه دی بلکې زه هر انسان ته دا مشوره ورکوم چې چاته د عمر زیاته دعاګانې مه کوئ الله تعالی چې کومه نیټه تړلې ده که نه کومه نیټه هغې نه به 1 سیکنډ نه مخکې کېږي او نه به شاته کېږي 1,24,000 څه زیات او څه کم پیغمبران الله تعالی را لېږلي که نه وایي یو پیغمبر و علیه السلام چې هغه نوم یې راته پته نشته وایي هغه ته چې کله هغه نه چې الله تعالی کله روح اخیستلو نو جبرائیل امین ته ده وویل چې الله تعالی ته ووایه چې ما ته صرف 2 ورځې مهلت راکړي پرې چې 2 انسانان په جنګ وو یو انسان د ده قرضدار و هغه بل ترېنه پیسې اخیستلې نو د هغه ذمهواري ما اخیستې دی ورته ویلې مې دي چې که 2 ورځو کې د دې سړي قرض در نه کړو نو زه یې درته درکوم نو الله تعالی ته ووایه چې زه خپله وعده پوره کول غواړم هغه انسان ته هغه د پلانکي ملګري قرض ورکوم نو بیا ما نه بالکل روح واخله نو الله تعالی ورته وویل چې 1 سیکنډ درته زیات نه درکوم جبرائیل امین ته وویل چې روح ته نه واخله پیغمبر نه الله تعالی په نیټې واخیستل روح واخیستل نو اشرف غني صاحب ته 2000 کالو عمر دوا کوي ماشاءالله دی دا مه کوئ داسې دعاګانې مه کوئ ورونو چې هغه سره دوا نه وي صحیح ده داسې وایه چې الله تعالی دې عمر کې برکت واچوي الهي امین دا بهترینه دوا ده. هر هفته مو خوشحاله را سلامت اوسئ او زړه نه درته ډېر زیات احترام لرم او زړه نه در سره ډېره زیاته مینه لرم او که زما په دعاګانو باندې کېږي نو ربه ذوالجلاله هر پښتون بچی که د هر ځای رہے هر مسلمان بچی او خاص سپیشل پښتانه رب تعالی پښتون بچی ستوری د اسمان کې په ژوندون باندې الهي امین.
ډیره زیاته مننه کوم. رب تعالی مو سلامت لره، خوشحاله و آباده اوسئ. ښه شپه درته غواړم. او زمون خو بریاني بس په پخېدو دي. ذهن مې دلته دی خو زړه مې هلته په بریانیو پسې دی. غرق او پرک شوم او سم وږی یم. صحیح ده؟ د لوی الله په امان. اوس مې لږ بریانیو ته پرېږدی، زړه خلاصه غټې غټې ماړې ته نه وکړم. الله دې ستاسو هم نصیب کړي. الهي امین. ډیره زیاته مننه. خوشحاله و آباده اوسئ. د الله په امان.